سلامونه ګرانو زده کوونکو، تاسو د ریاضي دریم لیکچر لیدونکي یاستئ او په دې لیکچر کې به د دویم څپرکي په اړه چې نیمایي څپرکی به تاسو ته درس درکومه چې طبیعي عددونه دي. نو له ما سره اوسئ، تاسو به د طبیعي عددونو په اساسي او بنیادي درسونو باندې پوه شئ. لومړی باید مونږ خپله طبیعي عددونه وپېژنو. تر اوسه پورې طبیعي عددونو سره په ورځني ژوند کې په مکتب کې چې تاسو په تېره صنفونو کې کوم لوستلي سره کار وو، خو تاسو باید لومړی په تعریف یعنې په علمي توګه په هغه پوه شئ. طبیعي عددونه چې دي وایي د شمېرنو عددونه ته وایي. هغه عددونه دي چې د شمېرنې لپاره دي، لپاره استفاده کیږي یا دي. نو هغه عددونه چې شمېرنې لپاره استفاده کیږي، نو دې کې یو خبره ده چې شمېرنه کې مونږ صفر نه لرو. معنا دا چې که چېرې زه وایم چې دا څومره کړی دي، که چېرې غواړئ چې دا وشمارئ، تاسو داسې نه وایئ چې صفر یو دوه، تاسو داسې وایئ یو دوه درې. یعنې شمېرنې عدد چې دي یو نه شروع کیږي. نو د دې عددونو سیټ، طبیعي عددونو سیټ مونږ لوستی ده چې مجموعې ته وایي، نو دا د عددو سیټ شو. په سیټ په ان ښودل کیږي، ان نیچرل نه اخیستل شوی دی، نیچرل خبره طبیعي ته وایي. نه په ان ښودل کیږي، د یو نه شروع، دوه، درې، څلور، همداسې ادامه لري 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 لایه تنهایی پورې. نو لایه تنهایی دا یو نمایین سیټ ده چې مونږ ویلی ده. نو ان خپله په ان ښودل کیږي، همداسې ادامه لري تر لایه تنهایی پورې. دا سیټ شو. اوس په دغه طبیعي عددونو کې تاسو ټول عملیې د ریاضي لوستې دي چې هغه مونږ جمع و ضرب و تقسیم و په دې کې چې دي هغه خواص چې تاسو لوستلي ول اتحادي یا هم وایو تبدیلي، هغه په دغه عددونو کې ثبت کوي. یعنې په جمع کې مونږ لرو تبدیلي خاصیت، څلور خاصیت زه تاسو ته درښیم. دا جمع کې مونږ تبدیلي خاصیت لرو، یعنې دوه جمع درې مساوي درې جمع دوه سره. دواړه چې دي طبیعي عددونو له ډلې څخه دي. دوه جمع درې هم پنځه کېږي، درې جمع دوه هم پنځه کېږي. یعنې معنا دا چې تبدیلي خاصیت په جمع کې هم شته، همداسې که ضرب هم و، درې ضربې دوه هم شپږ کېږي، دوه ضربې درې هم شپږ کېږي. او که داسې نور ووایو په اتحادي خاصیت هم شته، درې عدده اوسي، پنځه جمع دوه جمع یو دا مساوي ده پنځه جمع دوه جمع یو. ښه، اتحادي څه شته وایي؟ اتحادي دا معنا ورکوي ستاسو زړه که چېرې درې عدده یا درې څخه زیات عدد اوسي، په دې کې تاسو داسې کولی شئ چې لومړی دوه عددونه جمع کوي په آخره کې بل، یا هم لومړی دوه آخرني جمع کوي بیا د اولني سره جمع کوي. یعنې اتحادي دا وایي چې لومړی دوه په هر یو ستاسو زړه جمع کوي د درېیم سره. اوس لول زه پنځه جمع دوه کوو، اووه جمع یو اته، یا داسې کوو چې دوه جمع یو درې جمع پنځه اته. نو دغه ته اتحادي خاصیت وایي. او په ضرب کې هم دا شته که چېرې دغه د ضرب عملیه وه، نو همداسې ډول انجامېږي. یو بل خاصیت ده چې هغه ته مونږ توضیح وایو، هغه لږ مغلقه ده، هغه به زه تاسو ته ولیکم. که چېرې داسې اوسي چې درې ضرب دی دوه جمع درې، دغه توضیح خاصیت کې داسې ډول کېږي. یعنې دا توضیح کا درې واله په دوه درې باندې توضیح کا، داسې معنی چې درې لومړی په دوو کې ضرب کا بیا جمع کا، درې ضرب دوه بیا جمع ورکا، بیا درې ضرب درې. یعنې دا ما درې واخېست په دوه درې مې توضیح کړه. نو دلته توضیحي خاصیت د ضرب وایي. درې ضرب دوه دې هم کوو، شپږ کېږي جمع ورکوو، درې درې نهه، شپږ او نهه دې کېږي پنځلس. نو دلته توضیحي خاصیت وایي د په جمع کې داسې توضیحي خاصیت ده. او که چېرې دا مونږ داسې کوو چې دوه جمع درې پنځه ضرب درې بیا هم پنځلس کېږي، خو توضیحي خاصیت دته وایي چې خپله دا درې واله چې کوم عدد په ضرب حالت کې ده، په قوس کې چې جمع حالت ده، په هغه باندې توضیح کا. دا هغه درسونه وو چې تاسو په ټیټو صنفو کې ټول لوستلي دي. نو طبیعي عددونو کې مونږ د ویش قابلیتونه وایي، دې نه وروسته کوم چې درس ده هغه هم تاسو په شپږم ټولګي کې لوستی دي. نو زه باید لنډ لنډ ډول ځکه تکرار کوم چې دا تکراري درسونه دي. تاسو یو څه کتابونه یا پخواني درسونه باندې سوچ وکړئ، په لنډ ډول تاسو په یادېږي. نو دا خواص چې تاسو لوستلي او دا طبیعي عددونه ول، هغه عددونه چې موږ شمېرنه کې، شمېرنه کې یو مهم خبره ده چې یو نه شروع کیږي، صفر پکې نشته. دا په طبیعي عددونو کې صفر ځکه نشته چې موږ په شمېرنه کې مونږ ویلي چې طبیعي عددونه په شمېرنه تسبده کیږي. نو په شمېرنه کې صفر نه وایي چې صفر یو دوه درې، یو دوه درې نه شروع کیږي. نو اوس به راشو تقسیم قابلیتونو ته. نو ګرانو زده کوونکو، ستاسو عنوان چې دغه د تقسیم قابلیتونه دي طبیعي عددونو کې، قابلیتونه مونږ دغه درس باندې زیات تکیه نه کوو. یعنې دا درس زه تاسو ته نه درښیم، ځکه دا تاسو په شپږم ټولګي کې لوستلي دي. تاسو په شپږم ټولګي کې د اویو نه اخیستی تر لسو پورې په دې عددونو ټول قابلیتونه. یوازې هلته مونږ طبیعي عددونو نوی نوم راغله چې طبیعي عددونو تقسیم قابلیتونه. طبیعي عددونه مونږ پېژنو چې د یو نه شروع کېږي. نو
دات درس کچیر ز تکرار کوم زمونږ ټایم یا زمونږ وخت اسنی ول کی نو ضرورت نشته ته تکرار کو تاسو هغه پرګم سم درسونه تکرار کی خپل ځان سره نو دا درس مو مزدی نو مونږ راسل په بل درس ورزو چې هغه دا نو ګرانو د کوم کو تاسو بل ان وان چې دا غته زیاده مکه لید په تاسو را شو مونږ باید اوس موضوعات دي چې هغه وپیژنو لمړی دا چې تکیه دونه چې دی مونږ دوه ډول لرو یو اولیه دی یو مرکب دی اولیه تم لمړنی هم وای لمړنی اولیه یا لمړنی دواړه یو شان دي اولیه عادت کومه ده ډول کیږي هغه عادت دي چې هغه خپل ځان او یو نه بغیر په کوم بل عادت تقسیم نشي لکه مونږ لرو دوه په خپل دوه پوره تقسیم کیږي او یو پوره تقسیم کیږي داسې بل عادت نشته چې په دا به پوره تقسیم شي یا دیارلس دیارلس یو په دیارلس یعنی په خپل ځان او په یو نو دغه عادت چې دي دا لمړنی عادت له ډلې څخه دي او په جفت عادتو کې یوازینی عادت چې لمړنی ده هغه دوه ده نو هغه عادت چې یوازې په خپل ځان او په یو پوره تقسیم شي هغه ته اولیه وایو دا تعریف ته تاسو لیکلی شئ هغه عادت چې یوازې په خپل ځان او یو باندې پوره تقسیم شي نو دغه ته لمړنی عادت وایو مرکب عادت کوم عادت دي هغه عادت دي چې یو خپل ځان او یو نه بغیر یو بل عادت باندې هم پوره تقسیم شي لکه لرو څلور څلور چې دا په خپله څلور هم پوره تقسیمېږي په یو هم په یو دانه بل یا یو نه زیات اوسي چې هغه دوه ده یعنی دا چې دا دوه باید اوسي د نه یو بل که زیات شو نو ده ته مرکب وایو دا مرکب عادت شو همداسې لس لرو نه لرو هر عادت چې وګورو د دې ته ګورو لس په کوم کوم عادت پوره تقسیمېږي په دوه پوره تقسیمېږي په خپله لس پوره تقسیمېږي په پنځو پوره تقسیمېږي همدارنګه په یو پوره تقسیمېږي همداسې نه هم نو که چیرې د خپل ځان او یو نه بغیر په نورو عدادو یا نور داسې عدد دي چې هغه پوره پرې تقسیم شي نو دا معنی چې هغه مرکب عدد شو خو که چیرې په خپل ځان او یو باندې پوره تقسیم شي هغه ته لومړنی عدد وایي یا اولیه عدد وایي نو دا لومړی باید دا وپېژنو او یو همدارنګه یو بل عنوان ډول یا یو بل موضوع ده چې هغه باید تاسو پوه شئ چې ضربي اجزاوې څه شی دي ضربي اجزاوې زه به تاسو ته مثال کې ډول وښیم نو د مثال په ډول دا ډېر اسانه او ما تاسو ته وښودل نو په خپله که چیرې استفاده کوي هر درس اسانه کیږي نو راځو ضربي اجزاوې څه شی دي مونږ که چیرې ووایو اته کومو عدادو ضرب نه لاسته راغلی دوه چې ضرب څلور شي اته لاسته راځي که نه نو دغه دواړه چې دي دا خپله ضربي اجزاوې دي یعنی دغه دواړو د ضرب څخه اته لاسته راغلی یعنی ضربي اجزاوې د یو عدد د دواړو عددونو د ضربېدو څخه کوم عدد چې لاسته راغلی هغه ضربېدونکي عدادو ته چې دي هغه ته مونږ ضربي اجزاوې وایو نو د دغه درې پېژندلو نه وروسته ستاسو د کتاب عنوان تجزیې ته راځو چې تجزیه څه شی ده نو تختې پاکولو وروسته به تاسو ته ووایم چې تجزیه څه ته وایي نو ګرانو زده کوونکو تجزیه چې مونږ ویلې په ضربي تجزیه چې مونږ دغې نه مخکې کوم عنوانونه ویلې اولیه لومړني عدد ولیا مرکب عدد یا هم ضربي اجزاوې نو په تجزیه کې دا ډول وایي چې د یو عدد لیکل په ضربي اجزاوو دا خپله تجزیه څخه عبارت ده یو عدد چې مونږ په ضربي اجزاوو ولیکو هغه خپله تجزیه شوه یعنی تجزیه خپله بیل بیل کول پارچه پارچه کول دي یو عدد مونږ پارچه پارچه کوو نه رالو مونږ په ضربي اجزاوو ولیکو یعنی داسې لیکو چې نه د کوم عدد څخه لاسته راغلل د درې ضربې درې څخه نو دغه شو نه هم واخېسته تجزیه م کړه درې ضربې درې څخه نه یعنې ضربي اجزاوو په شکل ولیکه یعنې دا خپله تجزیه شو نه ما واخېسته پارچه پارچه مې کړه په درې او درې مې ولیکل او ضرب علامه مې ورکړله نو دغه خپله تجزیه شوله که چیرې لس ورکړو لس دا پنځه ضربې دوه ده دا خپله یعنې ما پارچه پارچه کړه که نه نو دغه ته وایو تجزیه دا چې تجزیه باید په اولیه عدد ترسره شي نو راځو د یو عدد تجزیه کولو په اولیه یا لومړني عددو باندې نو ستاسو کتاب کې راغلی چې د یو عدد تجزیه کول په لومړني عددو باندې او د تجزیې طریقه تاسو ته درښیم تجزیه هم تاسو په تیرو صنفونو کې لوستې ده د یو عدد تجزیه کول په اولیه عددو یا لومړني عددو دا ستاسو عنوان ده د کتاب داسې نو مونږ تجزیه پېژنو چې پارچه پارچه کول دي نو مخکې مونږ مرکب عدد نو اوس راځو یو تجزیه باید یا په ریاضي کې تجزیه باید په لومړنۍ عدد وشي یعنې اوس تجزیه اول به زه یو عادي مثال درکړم پنځه نه یعنې لس یا لس او لس لس که چیرې غواړو مونږ تجزیه کوو دا
من کولش په مرکب عدد وکو خو مرکب نه خدای شي په لمړنۍ عدد د تجزیه کو دا سې لګوچه 15 یو لمړنۍ عدد او 2 یعنی دا لمړنۍ عدد باندې تجزیه شو کنه د زب خبر ته دا لاسته راغی خو دا چې تجزیه څنګه سره رسیدي نو د باندې هم راز وزل تلې کو یو عدد لو یاد دونه در کینو موږ نشکول چې هو یو 1500 دا په دې ډول تجزیه ته هغه پیدا کړو دا ډېر سختيږي موږ ته کوم طریقه کوو د تزان سره یو بل طریقه لرو حوال خپل عدد لیکو یعنی 1500 یا هم د کوچنی عدد څخه به شروع کوو مانند اتیا اتیا شروع کوو په یو خط د عمودي ورکه یو به افقي دا ډول ورکه اوس راځو وګورو چې دا به کوم لمړنۍ عددونو چې هغه زیات استفاده لري هغه 2 ده 3 ده 15 ده 9 ده او دیارلس خو دغه باید ستاسو زده یا د تقسیم قابلیتونه هم ستاسو زده نو اتیا په اتیا شروع کوو چې آیا اتیا په دوه پوره تقسیم کیږي دوه قابلیت تقسیم کیږي چې یا صفر یا جفت چې تاسو په شپږم ټولګي کې لیست ده نو صفر دا په دوه پوره تقسیم کیږي ته دوه ورکو اوس دا ډول کیږي اته تقسیم دوه سلور او صفر چې کله په دې نه هغه کې بیرته صفر خپل راکټ شو یعنی دا معنا اتیا تقسیم دوه سلوی شو دا تقسیم دا سلوی شو اوس ګورو سلویخ بیا په دوه تقسیم کیږي یو بل افقي خط ورکوي آیا سلویخ په دوه پوره تقسیم کیږي صفر ده هو بیا دوه ورکو سلویخ که داسې کوو بیا هماغه طریقې نه کار نو څلور تقسیم دوه دوه صفر بیا په دوه نه تقسیم کیږي نو صفر ورکو یا هر عدد تقسیم یا صفر تقسیم هر عدد صفر کیږي چې دا قانون هم تاسو ویلو سره ده یا داسې وایي چې دا عدد نه شو بیرته نه کړه صفر تقسیم دوه صفر کیږي هر صفر تقسیم هر عدد صفر کیږي اوس راځو آیا شل بیا په دوه پوره تقسیم کیږي نو ګورو لومړی عدد ته صفر ده هو نو دوه بیا ورکو او افقي خط ورکو دوه تقسیم دوه یو او صفر تقسیم دوه صفر یو ځل بیا ګورو چې آیا لس په دوه پوره تقسیم کیږي نو ګورو چې دلته صفر ده یعنی لومړی عدد رقم چې ده صفر ده بیا دوه ورکو دوه یو تقسیم دوه نه کی یعنی پورا لس تقسیم دوه کوو لس تقسیم دوه 15 اوس را ورسېدو 15 ته 15 خپله یو لومړنی که چیرې لومړنی عدد په تجزیه کې راغی بیرته په خپله 15 دلته ورکوئ یعنی خپله هغه لومړنی عدد به دلته لیکئ 15 تقسیم 15 یو اوس دغه عدد که چیرې موږ ګورو تجزیه هم که اتیا د دغه عددو د ضرب څخه لاسته راغی خو دغه عدد چې دي دا لومړني هم دي نو دوه اتیا خپله څه شنه لاسته راغی د دوه ضرب دوه ضرب دوه ضرب 2 او ضرب 15 څخه نو دغه شو د عدد تجزیه کول په لومړنۍ عددو نو تاسو کولی شئ چې هر ډول عدد په دې ډول تجزیه کوي نو که چیرې کوم سوال پیدا شو یا دا سخت سوال تاسو ته مخته شو چې تاسو ورش کولی په دې ډول تجزیه کې تاسو مثال کې راکړئ زه به په اسانه ډول تاسو ته ځواب کړم نو ګرانو زده کوونکو ستاسو یو هغه درس څخه چې په لوړ صنفو کې زیات استفاده لري هغه طاقت ده طاقت په لچ ته وایي که چیرې ستاسو په یاد راځي موږ ضرب ولوسته وایي د تکراري جمع عددو لنډې طریقې چې موږ ضرب ویلې موږ که داسې ویلې دوه جمع دوه جمع دوه درې دانې ول داسې وکړو کېده موږ به داسې لیکي چې یو دوه رالو یو دوه درې ضرب درې کوو نو دا دواړه یو شی ول اوس طاقت کې هم وایي د تکراري د تکراري اعدادو د ضرب لنډې طریقې ته لنډې طریقې ته طاقت وایي موږ ویلې د تکراري اعدادو جمع لنډې طریقې ته ضرب ویلې خو د تکراري ضرب لنډې طریقې ته موږ داسې وایي چې طاقت ده اوس تکراري اعداد داسې تا تر څوک لیکلي چې دوه ضرب دوه ضرب دوه ضرب دوه سلور دلې دوه ذکر کړه دا اوس دا ډیرو ګو چې موږ په جمع کې دغه ګو په راو سره ډیر لند بم ک اوس په ضرب کې هم داسې یو عمل نشه چې هغه طاقت ده د څه خط څنګه د طاقت لیکو دوی څه یو رالو یا دا یا دا هر یو چې رالې یعنی بیا تکراری دنو یو شاید زه دا دوه رالم دلته لیکم چې دوه اوس یو دوه حسابو یو دوه درې سلور یعنی دا تعداد څو دانې دي سلور دانې د دغه په سر لیکو دوه په توان سلور یا دوه په نماد څلور په دری کې ورته ته د سیول کې دوه په توان څلور بختو کې تاسو مونږ وایو د لوستلو طریقې دوه په توان د څلور یا د دوه څلورم طاقت دوه په توان څلور یا د دوه څلورم طاقت نو دا ډول آسان لیکل کېږي دا سه هر ډول چې مثالی تاسو لمړی یو را لې بیا تعداد پورته لیکي نو د دې دا معنا نه ده چې 2000 به څلور د دې دا معنا ده چې دوه په خپل ځان کې څلور ځل ضرب شوی یعنی 2000 به 2000 به 22 نو یو بل مثال څوک ته درکې وای دا په تاسو په ضرب ډول لیکي چې 3 په توان دی 2 دا معنا ده چې نو ورته چې 3 ضرب 2 دا طریقه غلطه ده تاسو باندې وای چې 3 په توان دی 2 مساوي کیږي 3 ضرب 3
نو زیاتره شاګردان چې غلطي هغه په دې کې چې درې ضربې دوه کوي هغه داسې نه ده یعنی په خپل ځان کې دا دوه ځل ضرب شوی ده نو دا طاقت شو نو اوس موږ په طاقت کې ځینې قوانین لرو چې هغه ضرب دا تقسیم ده چې هغه اوس لولو نو زده کوونکو د طاقتونو د ضرب قانون دی موږ په طاقت کې قوانین شته مخکې له دې چې دا ووایو موږ باید ووایو چې په طاقت کې دا زاویه نوم څه شی ده که چیرې ووایو دوه په توان د څلور دا کې څه شی ده خپله دوه ته چې ده دا قاعده نومیږي دوه قاعده پورتنی عدد چې هغه ته توان وایي او دا ټول یو ته چې ده هغه ته طاقت وایي یعنې موږ که غواړو په قوانین باندې پوه شو نو د اجزاوې باید وپېژنو لاندینی عدد ته قاعده وایي توان پورته چې کوم هغه ته توان وایي او ټول عملیت عدد ته طاقت وایي نو طاقت کې ضرب چې ده درې قوانین لري که چیرې یو دوه عدد د طاقت ډول ضرب کې لیکل شوي داسې لیکل شوي چې دوه په توان د څلور ضربې دوه په توان د درې دې کې قوانین شته چې دا غواړو په لنډ ډول حل کړو که چیرې دا موږ په اوږدې ډول وایو نو دوه به څلور ځل د ضرب کې لیکو بیا به زار ورکړو دوه به درې ځل ضرب کې یعنې دا عملیه ډېره اوږده کېږي نو د دې لنډه طریقه داسې ده چې موږ درې قوانونه ورته وایو نو هغه په لنډه طریقه پوهېږي نو راځو لومړی قانون ته چې وایي توانونه مساوي وي مساوي وي نو قاعدې ضربېږي نو په مثال کې تاسو ښه پوهېږئ په دې قانون تاسو یو مثال ورکوم زه ورته دلته لیکمه دوه په توان دی څلور یعنې توانونه باید مساوي وي ضربې درې په توان دی څلور توان په دې کې پورتنی ده یعنې په دې کې هم څلور ده په دې کې هم اوس د دوی دواړو د ضربولو لپاره لنډه طریقه ده که چېرې اوږده طریقه کوو دوه ضربې دوه ضربې څلور ځلې دوه ضربو څلور ځلې درې ضربو بیا ده یعنې ډېر وخت نیسي نو لنډه طریقه چې علما ورته راوستې ده هغه داسې ده مې د توانونو څخه یو توان ونیسه څلور پورته ما ولیکل اوس دا ضربې دوه که دوه ضربې درې قوس کې لیکو ورته یعنې توانونو څخه مې یو توان ونیوه او پورت عدد مې ضرب کړ دوه ضربې درې شپږ کې په توان د څلور او د دې ساده کولو لپاره نو تاسو شپږ څلور ځلې ضرب کوئ خو عادي دغسې یو ځواب موږ ته راکوي شپږ په توان د څلور دې دواړو د ضرب حاصل ده دا لومړی قانون چې توانونه مساوي دي باید دا دوه ضرب شي او پورته توان ولیکل شي نو موږ دا مثال ورکړه اوس راځو دویم قانون ته چې دویم قانون څه شی ده قاعدې مساوي وي نو توانونه جمع کوو موږ په دې کې تاوږې چې توانونه مساوي وي قاعدې ضربېږي خو که چېرې قاعدې مساوي توانونه جمع کېږي دا ډول لیکو چې درې په توان د دوه ضربې درې په توان دی درې دې لنډه طریقه موږ اوږده طریقه موږ یېره چې ډېر اوږدېږي نو لنډې طریقې لپاره دویم قانون دی لپاره ده قاعدې مساوي دي د قاعدو څخه یو نیسو یعنې دې دواړو څخه یو دانه یوازې نیسو درې لیکو دلته اوس دې دواړو څخه دواړه جمع کوو نو قاعدې مساوي دي یوه قاعده نیسو توانونه جمع کوو دوه جمع درې مساوي درې په توان دی پنځه د دې جواب دا شی شو چیرې په اوږده طریقه هم دا تاسو کوئ همدا ځواب یې راوځي نو دا چې موږ قانونونه زده کړو هر درس موږ ته اسانه کېږي نو آخرنی قانون په ضرب کې څه شی ده که چیرې دواړه مختلف وي هر څه مختلف وي نو ساده کوي دا قانون چې دا داسې کوي که چیرې یو سوال تاسو ته درکړي چې دوه په توان دی دوه ضرب دی درې په توان دی یو دې دپاره تاسو ته یو داسې سوال درکړي دی چې څه شی ده کې مساوي نه دی نو دا به ساده کېږي یعنې دوه په توان دی دوه ولیکه دوه په توان دی دوه څو کېږي څلور دوه ضربې دوه څلور کېږي دوه دوه ځل ځان کې ضرب کوي دوه ضربې دوه څلور کېږي او درې ضربې یو یا درې یو ځل په خپل ځان کې یعنې خپله درې کېږي هر عدد چې په توان دی یو شي نو هغه بېرته درې کېږي نو ضربې درې څلور درې دولس یعنی که چیرې کوم قانون په کې صرف غونه کړنه قاعدې مساوي نه توانونه نو بیرته دواړه ساده کوو او ضرب حالت جوړوو نو دا شو طاقتونو د ضرب قانون قوانین اوس راځو د طاقتونو د تقسیم قوانین ته نو ګرانو زده کوونکو ستاسو بل عنوان چې د طاقتونو تقسیم قوانین دا د دې لیکچر اخري درس ده د ضرب کې هم درې قوانین د تقسیم کې هم درې دي او هماغه ډول لږ فرق کوي لومړی کې موږ ویلې که قاعدې مساوي وي موږ لومړی ویل که توانونه مساوي وي توانونه مساوي وي نو قاعدې تقسیمیږي هغه کې ضرب کېده د تقسیم قاعدې تقسیمیږي یا تقسیموو نو قاعدې تقسیموو نو مثال نه هماغه ډول ورکوم زه تاسو ته توانونه مساوي کوم دوه ضربې دوه په توان دی دوه
نو طوالنا مساوي قادي ضرب من هذا التقسيم ده هو بخير نو 3 تقسيم 2 كهو 3 تقسيم ب 2 او طوان يو نيسو هغه کې موږ ضربو د کې تقسیم د طوانو څخه موږ یو طوان نه ځکه مساوي دي 3 تقسیم 2 یو اشاره 15 کېږي په طوان دي 2 نو دا ډول حل کېږي هغه کې واز ضرب د لیک فرق کین نو کچېره هغه قوانين تاسو په صحیح ډول ذکر دي دا هم ما غړول دی واز لیک فرق کې چې دا ضرب د تقسیم نه د موږ تقسیم کې یو اشاره 15 په طوان دي 2 اوس بل قانوني هم ما غړول دا ک قاعده مساوي وي نو توانونه منفی کیږي تفریق کیږي منفی کیږي پورتنه توان نه نه کتنه لمړه د سلیکو ها کسر خپل یو خط د هم د تقسیم معنا ورکه یا هم په دې ډول لیکم تاسو ته سلور په توان دی سلور په توان دی سلور تقسیم دی سلور په توان دی دوا اوس ګورو قاعده په دې کې مساوي دي دا قاعده موږ ویلې چې دا قاعده دي نو دغه قانون څه وایي وای قاعده څه خیا قاعده باید ونیول شي او توانون یو بل څه خاينه لومړي توان څه دویم کم کا سلور څه منفی دوا کا نو سلور منفی دوا د کیږي دوا سلور په توان دي دوا او اخر نه قانون هم هغه کچیر نه داس کو کنه دا یو حالت هم نوي اما ډول هم نوي یعنی نه دا حالت وسی نه دا حالت وسی نو بیا هم هغه ساده کو چې هغه یو مثال ډول کی نو دا هم ساده کول دی یوازې نو دا دوه قانون مهم دي چې تاسو دا کې دا حالت د شبیا تاسو یوازې هغه ساده کول به زده کړئ نو زه د دې درس دواړو درسونو خلاصه ډول دلته فرمولې ډول لیکم نو تاسو هغه ځان سره ولیکئ نو د دې دوه درسونو خلاصه به تاسو فرمولې ډول وایم لمړی قانون مونږ یې کې قاعده مساوي وي قاعده مساوي دي ا ا مساوي دي یعنی دا د فرمول ډول لیکو نو تاسو ځان سره نوٹ کړئ دوه قانون خلاصه ده د ا ا څخه یو ا ونیسي دواړه سره جمع کوي ام جمع ان دو دای فرمول دا د سیکل کیږي کچیر موږ یې توانونه مساوي وي نو لاندې ضرب او ای ضرب بی کو یو توان دی نه نیسو او په تقسیم کې هم هم د سیم موږ ویلې چې کچیر قاعده مساوي یو قاعده پورتنی منفی کیږي ام منفی ان هغه کې جمع کړي د کې منفی په دې کې هم هم دا سوي چې ای تقسیم بی کا او ټول نه یو توان نیسا نو تاسو دا غزان سره هغه تفرو تعریفونه هم ولیکئ ځان سره او دا هم ځان سره نوٹ کړئ په خلاصه ډول واړې دا درس د کوي نو دا او د دې درس لیکچر یا د دوه دریم لیکچر د ریاضي او په دې هله چې یو سمو تر زده کړی کې چیرې کوم سوال تاسو پیدا کیږي نو تاسو ماته په کمنټ کې ولیکئ تمرینونه ځان سره حلوي تبان کوم سوال کچیر سخت نو ماته لیکئ زه به حل کوم او د ویډیو لایک مه هیروئ